بیخي حالات خراب دی واد ورېده ژوند مو داسې د خطره سره دی شش کال موږ بیخي د مرګ سره مخامخ یو ولې په دې د مرګ سره مخامخ یو چې کار نشته خدمت نشته روزانه نشته سهار چې وځو تر مازدیګره تر ماښامه پورې یو لمانځه بل لمانځه ته زه ولاړېږم سهار تر مازدیګره د ډمبر غاړې مې نیولې د انار خرڅوم هغه هم په 2 ورځو کې په 3 ورځو کې که یو کریټ خرڅو دا ډوډۍ د پیدا کېږي پشکې که نه وو د یو چا شکر زوو هغه ډوډۍ په راوړو چې بیا مو انار خاص کړه بیا د دغه 100 روپۍ ورکوو زموږ دغسې مشکلاتونه دي نو شش کاله دغه ژمی چې دی موږ 10 روپۍ نه لرو واد ورېده په دا ګرده کور کې زما وګرته زه 50 روپۍ هم نه لرم په واده سره هم نه لرم خلک یو سړی ته نایسا په دې کیم کې دا 1200 کوره په دې کیم کې ستا داسې انسانان یو 4 15 ولس نه درته یادوم چې معنا هغه یو څه سرمایه‌داره یي نور بیچارهګان ټوله دغسې خوار و غریب دي واد ورېده چې د ماښام ډوډۍ د پیدا کې د سهار په ډوډۍ فشاریان چې دا به څه رقم پیدا کړم زه سهار تر مازدیګره ووځي یا په هغه بلاکونو کې کار کوي یا کوټه سنګي ته ځي یا کمپنۍ ته ځي هغه هم کار و روزګار نشته نه ور پیدا کېږي نو د مشکلاتو سره مخامخ یو بیخي مشکلاتونه مو بیخي زیات دي هغه د دواو کوچنیان خو چې ناروغ شي باور پوښتای وکړه دغه اوس د الله نه دا زکام نیولي دی واد ورېده باور پوښتای وکړه دلته یو کلینیک لرو هغه ته ورسه یو پاکټ ګولۍ راکړي بې رحمتې که نور باور پوښتای وکړه نه ډاکټر ته بیولی نه د ډاکټر قدرت لرو چې بویځو وسالانه زما په کار دا اوقات دی چې یوه ورځ د یوه څه 500 واخه بله ورځ د بل څه 200 روپۍ واخه چې خالي معنا دا ډوډۍ موږ راوړو دا وچه ډوډۍ نور خو غوښې وریجې شی نشته 10 روپۍ څخه غوړي رانیسو ماښام دلته یو نوکی بانجاړ یا بینډۍ یا کچالو پشکې یا پیاز پشکې باندې کو د سهار رزق مو پر خدای دغه مشکلاتونه خو دي زموږ سره خو د اشرف غني په باچي کې هم زموږ سره کومک خاص نه دی سوی واد ورېده د کرزي په باچي کې لا هغه اول کلو کې چې موږ دلته رالو د 16 کاله کېږي چې موږ دلته راغلي یو په اول کال کې زه دلته راغلی یم واد ورېده د کرزي 15 کاله تېر سوي وه چې زه په خپله دلته راغلی یم دا کرزي په باچي کې لا کومک کېدی چې اشرف غني په باچي کې خو هم هېڅ کومک هم زموږ سره نه دی سوی واد ورېده بې تجارانو ماسې وه اشرف غني خو هېڅ کومک هم زموږ سره نه دی کړی د 10 روپو کومک هم نه دی راسره کړی مګر اشرف غني چې ولاړی اوس بیا اسلامي امارت راغلی اوس خو بیا بیخي کار په ټاپه ودرېد اوس خو بیا بیخي نه روزانه شته نه کار شته نه خدمت شته داسې اریان پریاني وي چې اوس وروره موږ څه وکړو داسې په فکرو کې داسې ډوب یو چې اوس موږ څه چم وکړو دلته په پوردار مې 15,000 روپۍ 6,000 روپۍ د مسلمان څخه واخیستل دا 2 میاشتې کېږي چې دغه انار خرڅوم د ډمبر غاړې سره هغه هم په دا 2 میاشتې کې زه داسې واده درکوم په دا 2 میاشتې کې مې تر اوسه که هغه د ده دا 15,000 روپۍ ما جوړې کړي 2 ګشته راباندې وشو انار یو ګشت راسه د پوډریانو راسه غلا کړه دوکان یې راسولی دی نو یو 12-13 کریټه 15 کریټه انار دی هلته پر دا ډمبر مې پرېښي دي اوس هغه هلک مې ورته کښېنولی دی تاسې رالاست چې موږ معنا داسې مستحق خلک ګورو ما په ژوند خبرې هم نه دي کړي په دا 20 کاله مې خبرې په تلویزیون کې نه دي کړي مګر اوس خاص د مجبورۍ څه کوم چې دغه د اسلامي امارت څخه موږ دغه غواړو چې دا مهاجرینو ته په دې کیم کې په دې هر ځای کې په دې کابل کې چې مهاجرین د هغو سره کومک سوی دی د 15 نفرو په ګناه خو موږ مه نیسئ چې یو 15 نفره پوډر خرڅوي د ګردو د 15 نفرو یا 15 کورو په ګناه دا ګرده دا 1000 کوره 2000 کوره یې نیولي دي خو زموږ سره هم وروره چې دا ګرده مهاجرین سره کومک کېږي باید چې زموږ سره هم وشي نو زموږ د اسلامي امارت څخه دا غوښتنه ده په دې 16 کاله کې په دې کیم کې مکتب نه دی جوړ شوی ولې موږ سرنوشت هم نه لرو زموږ څه چا پوښتنه هم نه ده کړې که هر خبریال راځي ده څه زموږ غم نه دی خوړلی که د کرزي په باچي کې که د اشرف غني په باچي کې زموږ غم هېڅ هم نه دی خوړلی دغه زما یو ځوان زوی دی خامخا اوس د 12-13 کالو دی 15 کاله په دغه دلته یو مکتب و وزاري غفاري نومېږي 8 کاله ولاړی دغه هلک مکتب ته مې استوی یو وخت مې پوښتنه ځینې وکړه چې تا څه زده کړي دي په دا 15 کاله 6 کاله تا څه زده کړي دي ته ماته نن ووایه ته دا زما نوم ولیکه دا زما نوم لیکلی سې هلک وارخطا سو
ما ویل خو 15 کاله 6 کاله کېږي چې دا مکتب ته ته ځې ورځې نو چې تا یو نوم زما نه دی زده کړی نو بالا دا مکتب پرېږده هغه هلک مکتب پرېښی دی وروره اوس د هغه وخت راهیسې اوس چې سهار وځي تر مازدیګره پورې پالش ته ځي هغه هم یا 50 روپۍ 60 روپۍ راوړي هغه مازدیګر یو ډوډۍ پرانیسو سهار بیا ځي پالش ته بیا یې 50-60 روپۍ راوړي هغه ډوډۍ داسې وخت یې پر ما باندې راغلي په واده سره هم درته وایم دروغ هم نه درته وایم چې سهار په مسجد کې زه لمونځ وکړم دغه انار راوباسم د ډمبر غاړې ته یو لمانځه بل لمانځه ته زه مسجد ته راځم یوه شپه نه بله شپه زه ډوډۍ خورم داسې په واده دروغ هم نه درته وایم د دروغو سړی هم نه یم یوه شپه نه بله شپه زه په واده سره زه ډوډۍ خورم چې خالي دغه ماشومان ماړه سي زه خوشحاله یم که زه وږی وګرځم هم مشکل نه لري زه د هغوی طاقت لرم د ورځ څخه دا ماشومان ته پیدا کوم چې معنا یو 50-60 روپۍ هغه هلک راوړي هغه د شپې معنا یو وچه ډوډۍ ورته کېږي واده وریده سهار بیا هلک ځي په پالش پسې زما که یو کریټ انار خرڅ کوي 50-60 روپۍ په ښې کې دی که مې خرڅ کوي خو یو وله ډوډۍ به ورته راوړم که مې خرڅ نه کوي نو دغه ورځ دغسې راباندې تېر شو بیا ماښام یو 50 روپۍ د یو بل بیچاره سره قرض وکړم چې د یو ډوډۍ د بزینې واخلم بیا مې که انار یو کریټ خرڅ کړه بیا به بېرته دغه 100 روپۍ ورکوم موږ دغسې د مشکلاتو سره مخامخ موږ د دولت څخه دغه غواړو چې 6 کال دې زموږ غم وخوري ولې دلته بیچارهګان شته دلته غریبان شته دلته د خپل د ډوډۍ دا بیچارهګان نه لري د دې خواڅه ژمی راپسې راغلی دلته خو واوره هم کېږي وروره دلته بیچارهګان 10 روپۍ نه لري اوس که د اسلامي امارت زموږ سره یو کومک ونه کړي یو مرسته ونه کړي وادي وریده زموږ مشکلاتونه به بیخي زیات شي زموږ ماشومان به ټوله د یخه څخه د یخنۍ څخه به ټوله مړه شي دغه بخاري مو کښېنولې ده په دغه بخاري کې یو کاغذ دا ماشومان ټولوي د شپې یې لګوو د سهار دپاره هغه تاوده شي ماشي هغه بخاري ګرمه شي بس دا بخاري سره کښېني نو نه بوټي لرو وړه خو هم په دا 15 میاشتې زما نه په یادېږي چې موږ دې په تپخۍ باندې کړی موږ دې ډوډۍ پر پخ کړی کنې زموږ کار بار د تپخي دی وادي وریده موږ پر دا تپخي باندې ډوډۍ پخوو اوس چې ډوډۍ اوس ګونۍ په 2000 روپۍ رسېدلې ده د وړو قدرت څوک لري چې وړه رانیسي د غوړو قدرت څوک لري چې غوړي رانیسي په واده سره داسې درته وایم په میاشتو ما یوه کیلو غوښې د خپل اولاد ته نه دي راوړی نو چې غوښې نه وي غوښې خو به لا دې په هغه غوښې پسې چې هغه وچه ډوډۍ موږ ته پیدا شي دا زموږ اولاد پر قراره شي بس موږ خوشحاله وي چې دغه وچه ډوډۍ پیدا شي بس هغه موږ ته بچي ده وادي وریده موږ بل هېڅ شی هم نه غواړو خالي دغه وچه ډوډۍ پیدا شي دا زموږ د ژمي غم وخوړل شي چې موږ ته یو بوټی پیدا شي نور شی هم پر دې د هر دنیا باندې نه غواړو زموږ دا غوښتنه ده د اسلامي امارت څخه نه لرو قدرت نه لرو که مړی که پاتېږي بس دغه دلته پراته دي پر کور باندې هېڅ ځای هم نسو بیولی دغه زما کوچنک زوی قلبي مریضي لري قلب مریضي لري د زړه مریضي لري زړه یې سوری دی اوس هم اسنادونه دلته په دا صندوق کې ماته پراته دي 2-3 ګاشته مې 3 میاشته بیولی دی بیا یې واده راسره وکړه چې دغه هلک موږ راستوو په هغه وخت کې د اشرف غني په بادشاهي کې داسې ماشومان موږ کومکونه ورسره کوو دواوې ورکوو بیا یې موږ خپل په روپو خارج ته استوو هغه یې هم ونه کړه اوس اسنادونه هم خامخا شاید په کور کې پراته وي اسنادونه یې لرم نو دغونې قدرت طاقت موږ نه لرو چې خالي یو خواته وزغلو و هم هېڅ نسو کولی خپل پر کور ناست یو بالا خو نو قدرت یې نه لرو که مري که پاتېږي بس ورته ناست یو اوس حالانه دغه هلک هم مریض دی هغه ماشوم هم زکام دی هېڅ نسو کولی که په قدرت کار وکړي یو پاکټ ګولۍ دی په 10 روپۍ دی یا په 20 روپۍ دی زکام ګولۍ هغه ورته راوړو نور قدرت نه لرو چې یا دوا په وکړو یا طبابت په وکړو هېڅ چا کومک نه دی کړی نه 10 روپۍ ماته چا راکړي دي نه دغه کومک یې کړی دی چې یو خوا ته بیولی دغه د زړه مریضي لري د 6 کالو هلک هېڅ چا کومک نه دی کړی د امارت څخه موږ دغه غواړو چې موږ د اګر د کم د مشکلاتو سره مخامخ دی اوس اسلامي امارت چې دی دلته یو څو نفره معنا په کم کې کم یې تور کړی دی
قاچاقبري کوي زموږ زور هم کار نه ورسره کوي چې دولت یې ګیر نه کړي اسلامي امارت یې ګیر نه کړي په موږ خو نه ګیرېږي په سپین ږیرو خو نه ګیرېږي په ملایانو نه ګیرېږي که ملایان ورته ودرېږي ملایان ته وایه چې زموږ شیطانت خو موږ د اسلامي امارت څخه دغه غواړو چې زموږ سره دې معنا کومک وکړي زموږ سره دې مرسته وکړي دا نورو مهاجرین ته چې ورکوي دا کومکونه باید چې زموږ کمپ ته دې کومک راوړي زموږ کمپ ته دې هم ورکړي زموږ ته دې هم وګوري که خالي موږ په دغه ګناه نیسي چې دلته یو څو نفره پوډر خرڅوي یو څو کوره یې خرڅوي نو هغه جلا خبره ده خو د هغو په ګناه یې اوس موږ نیولي یو ورور دلته غریبان شته دلته بیچارهګان شته زه د اسلامي امارت څخه زما دا غوښتنه ده چې دغه هلک چې دی مریض دی دا 15 شپږ کاله کېږي چې معنا دا د کوچنی و د یوې میاشتې و چې ما 3 میاشته بوتی ډاکټران راته وویل چې زړه یې سوری دی هلته هم کومکونه زما سره نه دي کړي نه د هلک یو وخت یې واده راسره وکړه چې د هلک موږ بیایو خارج ته هغه یې هم ونه کړه زه د اسلامي امارت څخه دغه غواړم چې دغه هلک سره زما سره دې کومک وشي دغه هلک دې یو خوا ته بوځي دغه هلک که مریض شي د مرګ سره مخامخ دی د تجاران سم زما دا غوښتنه ده چې ورور د دغه هلک سره زما سره همکاري وکړي یو خوا ته دې زما سره بوځي زما دا غوښتنه ده تجاران څخه هم دغه غوښتنه ده د اسلامي امارت څخه هم زما دغه غوښتنه ده ونه اولاد دی خو اولاد خو زور غواړي چې مریض سړي ته پروت وي داسې بیا داسې غټه مریضي چې وي معنا او زه 10 روپۍ هم په 10 روپو باندې قدرت نه لرم چې معنا خالي ته تداوي وکړم خالي ته تر دا 3 میاشتې وزغلوم 2 3 ګټ 4 5 ګټ ته مې 3 میاشته بیولی دی هغو نتیجه نه ده راکړې ماته